ستا اوچت مقام دی ستا اوچت مقام دی خوچ سوک پدی پوہیگی مور ستا دمینے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دی ستا اوچت مقام دی خوچ سوک پدی پوہیگی مور ستا دمینے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دی نستا غایوا خبر ازار للو بچی یا بد سنی پور راجخ کو بسلگو بچی دادا محبت الفاظ بلزین ملاویگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے ستا اوچت مقام دے خوچ سوک پدی بوگیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے نتا چی ببیلی لاما شم دی خورالوی بشی خود خبر چیزا بیم کنا خلوی سڑی بشی ماتا اسمستان اغا خبری را یادیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے ستا اوچت مقام دے خوچ سوک پدی بوگیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے غستا زڑ چودی زندگی او ما سرا منا ما بلا پیدا نکڑلا غس خواگا منا ستاغی کی دمینی خوب مسترگو کی غڑیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے ستا اوچت مقام دے خوچ سوک پدی بوگیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے ستا رضا جنت دے ستا رضا دا رب رضا دا لویا خوشحالی دا نصب شوی چرا چادا چانچ رضاوی چانچ رضاوی مور اللہ تی رضا کیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے ستا اوچت مقام دے خوچ سوک پدی بوگیگی مور استاد میرے ناخو منے قربانیگی ستا اوچت مقام دے اے چارا طویلا دا تو بگار
څنګه خوشحال وي دې کې سپټ راست یا بدې کې کمال وي ما ویل دعاګانې د مورت نتاویږي مور ستا د مینې نه خو مینې قربانېږي ستا اوچت مقام دی ستا اوچت مقام دی خو چې څوک په دې پوهېږي مور ستا د مینې نه خو مینې قربانېږي ستا اوچت مقام دی ستا اوچت مقام دی خو چې څوک په دې پوهېږي مور ستا د مینې نه خو مینې قربانېږي ستا اوچت مقام دی محترم اوریدونکو کتا سو غواړي چې دا ناتونه منګ په یوټیوب چینل وګورو نو سبسکرایب کې الحافظ سټوډیو پېښور آفیشل